سلام ګران اوریدونکو د نن ورځې سو تازه مهم خبرونو ته اخر اغلاس لامینه یوټیوب چینل څخه ملا یعقوب وایي د اشرف غنی د وژلو پلان مو نه درلوده. د طالبانو د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد د العربیه تلویزیون سره په تازه مرکې کې ویلي موږ د اشرف غنی د وژلو اراده نه درلوده. همدا اوس حامد کرزی عبدالله عبدالله او د تېرې ادارې لوړ پوړي چارواکي کابل کې شته. اشرف غنی له دوی سره هیڅ توپیر نه درلود. نوموړي ویلي پاکستانی طالبان افغانستان کې شتون نه لري او په اړه یې د پاکستانی حکومت څرګندونې د دې لپاره دي چې نړۍ ته موږ یې بې وعدې وښیي. ملا یعقوب زیاته کړې موږ د خپل امیر المؤمنین هر امر ته لبیک وایو، پر همدې مو بیعت ورسره کړی. ټول افغانستان کې له مشره تر کشره داسې څوک نشته چې له امره یې سرغړونه وکړي. هغه ویلي د پخواني حکومت ازمایل شوو څیرو ته اوسني حکومت کې ځای نه ورکوو. د کابل والی وایي اسناد لرم چې امریکا له داعش ملاتړ کوي. محمد قاسم خالد تلو نیوز سره په ځانګړې مرکه کې ادعا کړې اسناد او شواهد لري چې امریکا په افغانستان کې د داعش ډلې ملاتړ کوي او دغه ډله د امریکا تولید دی. زه اسناد او شواهد په لاس کې لرم چې امریکا د داعش ملاتړ کوي. امریکا دغه کار د دې لپاره کوي چې په افغانستان کې رامنځته شوي ارامی نشي زغملی او په مختلفو ډولونو فتنې رامنځته کوي. د نوموړي په وینا د القاعده شبکې مشر ایمان الزواهری د کابل شیرپور کې نه دی وژل شوی او امریکا په دې اړه هیڅ سند نشي وړاندې کولی. مقامت جبهه وایي بدخشان کې مو څلور طالب بندیان خوشي کړل. د طالبانو ضد وسله والې ډلې ملي مقامت جبهې د جمعې په ورځ په بدخشان کې د څلورو طالب بندیانو د خوشي کولو ادعا وکړه. دغه جبهې پرون په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې ځواکونو یې د پنجشنبې په شپه د بدخشان ولایت د جرم ولسوالۍ په فرغمانج سیمه کې د طالبانو څلور سرتیري ژوندي نیولي او د هغوی وسلې او مهمات یې ضبط کړي دي. سرچینه زیاتوي دغه طالب بندیان د سیمه ییزو مشرانو په منځګړیتوب خوشي کړي دي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو معمولا د دوی خلاف د جنګي فعالیتونو موجودیت په کلکه ردوي. په لومړي ځل د افغانستان د انارو څښاک امریکا ته ولېږدول شو. د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد پر ټویټر لیکلي، د لومړي ځل لپاره د انارو له اوبو څخه جوړ شوي څښاک له افغانستان څخه امریکا ته ولېږدول شول. امریکا ته استول شوي څښاک په هرات ولایت کې د یوې کورنۍ شرکت له لوري تولید شوي دي. پاکستان وایي هیله لري چې طالبان خپل ژمنې عملي کړي. افغانستان ته د پاکستان د ځانګړي استازي آصف دراني له سفر وروسته د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي هیله لري چې د طالبانو حکومت له ترهګرۍ سره د مبارزې په اړه پر خپلو ژمنو عمل وکړي. د دې وزارت ویاندې زهرا بلوچ پرون په پاکستان کې د وروستیو بریدونو په تړاو د افغانستان د خاورې د کارول کېدو په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل، پاکستان له طالب چارواکو سره د خپلو اندېښنو په اړه خبرې کړي او دوام به ورکړي. هغې زیاته کړه د طالبانو حکومت د ترهګرۍ د ځپلو په برخه کې له پاکستان او نړیوالې ټولنې سره ژمنې کړي او دا ډاډ یې دوی ته ورکړی چې خاوره به یې د پاکستان پر ضد د ترهګرۍ لپاره نه کارول کېږي. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی آصف دراني د جولای له 19 تر 20 په کابل کې و. هغه له طالب چارواکو سره د امنیتي موضوعاتو په ګډون په بېلابېلو مسایلو بحثونه کړي. طالبان وایي افغانستان ته د داعش مشرانو د راتلو په اړه د ایران ادعا حقیقت نه لري. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت د ایران د بهرنیو چارو وزیر هغه څرګندونې رد کړي چې ویلي و د داعش مشران له عراق، سوریې او لیبیا څخه افغانستان ته تللي دي. دغه وزارت تېره شپه په خپره کړې خبر پاڼه کې لیکلي، که چیرې ایران افغانستان ته د داعشیانو اوښتو په اړه معلومات لري دوی سره دې شریک کړي. خبر پاڼه کې زیاته شوې، افغانستان له عربي هیوادونو سره ګډه پوله نه لري او په نورو د مسؤلیت اچولو پر ځای باید هیوادونه د خپلو پولو د خوندیتوب په برخه کې نړیوال مکلفیتونه بشپړ کړي. د طالبانو حکومت داسې مهال په افغانستان کې د داعش د بهرنیو مشرانو موجودیت ردوي چې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د روان میلادي کال په مارچ میاشت کې د طالبانو تر ولکې لاندې ملي تلویزیون سره مرکه کې وویل په افغانستان کې وروستي بریدونه له بهره واردو شویو کړي دي. عراق حکومت په سویډن کې د قرآن کریم سوځولو موضوع پر سر له ډیپلوماتیکو ناندریو وروسته له بغداد د سویډن سفیر شړلی دی. سویډن چارواکو د جمعې پر ورځ د امنیتي ملحوظاتو له کبله په بغداد کې د خپل سفارت کارکوونکي سټاکهولم ته بغداد دغه راز له سویډن خپل شارزدافیر هم بیرته غوښتی او له سویډني شرکتونو سره یې ټوله کاروباري راکړه ورکړه لغوه کړې ده. له دې مخکې دوه ځله په عراق کې احتجاجیانو د سویډن پر سفارت یرغل وکړ او ودانۍ ته یې اور ورته کړ. د سویډن بهرنیو چارو وزیر دا چاره د نه زغملو وړ بللې. پر پنجشنبه احتجاجیانو اوریدلي وو چې سویډن پولیسو یوه عراقي مسیحي کډوال ته اجازه ورکړې چې دویم ځل قرآن کریم وسوځوي او له هغه وروسته یو ځل بیا پر سفارت یرغل وکړ.
سلوان مومیکا د عراق سفارت مخې ته پر قرآن کریم پخې کې خولې خو اور یې ورته نه کړ. تېره شپه ده د سټاکهولم مرکزي جومات مخې ته د قرآن کریم ته اور ورته کړی و. مولوی عبدالحمید وایي په ایراني مېرمنو د شکنجې او بندي کېدو د لارې حجاب نه شي تپل کېدی. په ایران کې مشهور سني دیني عالم د هغو مېرمنو سره ملاتړ څرګند کړی چې په محضر کې ټیکري په سر کولو قانون نه مراعت کوي. مولوی عبدالحمید جمعه جولای 21 چې د چنګاښ 10 وه د جمعې د لمانځه په خطبه کې ویلي چې دا ایرانۍ مېرمنې د ټیکري نه په سر کولو سره خپله ناخوښي څرګندوي او مدني نافرماني تمثیلوي. دغه مشهور سنی دینی عالم چې د زاهدان په ښار کې د جومات ملا امام دی په خطبې کې دا هم ویلي چې په بندي کېدو نیول کېدو او شکنجه کېدو په ایراني مېرمنو د حجاب مراعت کول نشي تحمل کېدلی. مولوی عبدالحمید همدارنګه وویل چې په ایران کې روان اقتصادي مشکلات په دې هېواد کې د سیاسي مسایلو له کبله دي چې ژورې ریښې لري او زیاتې یې کړه چې د ایران اسلامي جمهوریت په دې تیرو 40 کلونو کې په دې کې نه دی توانېدلی چې د دې ستونزې لپاره د حل لارې چارې پیدا کاندي. هغه وویل تر څو چې دا سیاسي ستونزې حل شوي نه وي د هېواد اقتصاد به ثبات پیدا نه کړي. د خبر پښتونخوا د باجوړ په مامند سیمه کې یوې چاودنې لږ تر لږه 4 کسان د مامند د پولیسو مرستیال ستار خان رسنیو ته ویلي چې یو موټر د ریموټ کنټرول بم په وسیله په نښه شوی دی. هغه زیاته کړه چې ټپیان روغتون ته لیږدول شوي دي. دا چاودنه یوه ورځ وروسته له هغې کیږي چې د خیبر پښتونخوا په دوو جلا بریدونو کې 15 پولیس ووژل شول او د 9 پولیسو په ګډون 12 کسان ټپیان شول. پاکستاني چارواکي په اکثرو دغو بریدونو کې ټي ټي پي تحریک طالبان پاکستان ډله ښکېله بولي او تور لګوي چې دا وسله وال له افغانستان نه دا بریدونه پلانوي. پر افغانستان د طالبانو واکمن حکومت بیا دا تورونه بې اساسه بولي. وروستی خبر دا چې شیخ ندیم وایي پاکستان سره مې د 3000 بورسونو په اړه خبرې کړې. د طالبانو د لوړو زده کړو وزیر شیخ ندا محمد ندیم ویلي چې د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف علي دوراني سره یې افغانانو ته د 3000 تحصیلي بورسونو او د افغان محصلانو د ویزو د ستونزو پر حل خبرې کړې دي. د هغه دفتر په یوه اعلامیه کې ویلي چې شیخ ندیم پرون له پاکستاني استازي سره په خپل دفتر کې لیدلي او په تحصیلي برخه کې یې د همکاریو پر پراختیا خبرې ورسره کړې دي. اعلامیه زیاتوي نوموړي د پاکستان له ځانګړي استازي سره په یاد هېواد کې د افغان محصلانو د ویزو په برخه کې د ستونزو د حل د افغان ځوانانو لپاره د 3000 بورسونو پر ورکړې د دواړو هېوادونو د استادانو د ظرفیت لوړونې پر متبادلې همکارۍ او په ټوله کې د تحصیلي ډګر پر پراختیا او همکاریو یو له بل سره بحثونه وکړل. قدرمنو کتونکو دا او د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیقه وروستي خبرونه تر بیا نورو مهمو خبرونو راپورونه چې زه ستاسې درانه حضور ته در حاضرېږم. پولې علامه سپارم د الله پامان.